بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست نن غواړم تاسو سره په دې باندې کار وکم چې څنګه تاسو کولی شئ ځان ته په outlook.com او hotmail.com کې آی ڈی یا ادرس جوړ کړئ، یا په بله معنا څنګه تاسو کولی شئ چې په hotmail کې او په outlook کې ځان ته ایمیل ایڈرس جوړ کړئ. نو د دې لپاره زه راځم ګوګل کروم خلاصوم. ښه، دا چې ګورئ زما د یوټیوب چینل دی. که غواړئ چې زما د کمپیوټر ټولې ویډیوګانې ترلاسه کړئ نو په یوټیوب کې به ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده، زما چینل ته خلاصیږي او په هغه کې به بیا راشي پلی لسټ ته، او پلی لسټ کې ټولې ویډیوګانې زما د کمپیوټر شته دي. نو چې کوم پروګرام ستاسو په خوښه وي هغه کولی شئ ډاونلوډ کړئ. بله خبرداره، که چیرې غواړئ چې ما سره په فیسبوک کې یا فرینډ شئ یا زما د پیج د طریق نه ما سره تاسو په ارتباط کې اوسئ. دلته ما د خپل د پیج ادرس لیکلی دی، تاسو کولی شئ په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله دا کلیک کړئ تاسو ته زما دغسې صفحه خلاصیږي، زما صفحه به لایک کوي او کمې ویډیوګانې چې زه روز مره جوړوم هغه ټول په خپل یوټیوب چینل او په فیسبوک صفحه کې اپلوډ کوم. کولی شئ د هغې څخه تاسو استفاده وکړئ او د خپل نور دوستانو سره هم شریک یا شیر کړئ. نو د هاټمیل یا آوټلوک آی ډی جوړولو په خاطر باندې زه راځم نوې ټا واخلم. دلته لیکم www.hotmail.com www.hotmail.com، او یا هم تاسو کولی شئ تنا هاټمیل ولیکئ هاټمیل، او دا غن وروسته کنټرول انټر باندې کلیک وکئ. نو تاسو ته دا www.com خپله دی هاټمیل سره ورسې راځي. نو دا چې ګوري دا د hotmail.com هغه مین صفحه ده. که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د hotmail.com یا د hotmail ID ته لاګین شئ نو ساین ان باندې به کلیک کوئ. او که چیرې تاسو غواړئ چې نوی اکاونټ ځان ته جوړ کړئ نو دې دپاره څه کوو، کریئټ فری اکاونټ باندې کلیک کوو. بله خبره دا ده، که چیرې تاسو غواړئ چې په آوټلوک کې ځان ته آی ډی جوړه کړئ، د هغه دپاره راځو لیکو www.outlook.com او انټر کوو. نو چې کله انټر تاسو کلیک کړئ بیا هم دغه صفحه درته خلاصوي. دا چې ولې موږ آوټلوک ډاټ کام لیکو یا هاټمیل ډاټ کام لیکو دا صفحه تاسو ته خلاصیږي، دې په باره کې موږ مخکې ویډیو کې په تفصیل سره خبرې کړې دي. دا ځکه خلاصیږي چې دا دواړه یو دي، صرف نمونه متفاوت دي. ډومین د ډومین نیم چې دا متفاوت دي، دواړه په حقیقت کې یو دي. نو که چیرې تاسو آوټلوک ډاټ کام ولیکئ یا هاټمیل ډاټ کام ولیکئ، تاسو ته د آوټلوک ډاټ کام هغه اصلي صفحه خلاصیږي. نو د آی ډی جوړولو دپاره زه راځم څه کوم، کریئټ فری اکاؤنٹ باندې کلیک کوم. چې کله هم په دې باندې کلیک وکړو داسې یو بله صفحه خلاصیږي. دلته به تاسو خپل ځان ته هغه آی ډی نیم یا آی ډی نیم یا نوم ځان ته انتخاب کړئ چې په کوم نوم باندې ځان ته غواړئ، په آوټلوک ډاټ کام کې او یا په هاټمیل ډاټ کام کې آی ډی جوړه کړئ. په حقیقت کې که چیرې تاسو په آوټلوک ډاټ کام کې آی ډی جوړه کړئ یا په هاټمیل ډاټ کام کې آی ډی جوړ کړئ، دواړه ادرسونه تاسو د همدغه صفحې د طریق نه خلاصولی شئ او هغه ته داخلیدلی شئ. دا په حقیقت کې دواړه یو دي، چون هاټمیل ډاټ کام پخوانی نوم دی او آوټلوک ډاټ کام نوی نوم دی. دواړه هغه کړي چې څوک یو ځای دلته راوستي چې څوک کنفیوز نه شي. که چیرې تاسو په هاټمیل کې آی ډی جوړ کړئ یا په آوټلوک کې، نو د همدغه یو صفحې د طریق نه تاسو کولی شئ خپل آی ډی ته داخل شئ او بیا هم تاسو هغه د آوټلوک ډاټ کام اصلي انټرفیس ته وړي. نو زه څه کوم، دلته یو نوم ځان ته انتخابوم خپل آی ډی دپاره. مثلا زه ګورم چې د صاحبزاده په نوم باندې چا ځان ته آی ډی جوړه کړې ده یا نه ده جوړه کړې. صاحبزاده @outlook.com یا hotmail.com زه اخلم. نو زه څه کوم، outlook.com انتخابوم. دغه نه وروسته بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. صاحبزاده نوم چا انتخاب کړی دی، زه څه کوم لیکم چې m.islam.safai. په دې نوم باندې آی ډی چا ځان ته جوړه کړې ده که نه ده جوړه کړې، یا دغه ډاټ ته ختموم فقط، m islam
صافي په دې نوم باندې غواړم ځان ته پاورټلو کې یو آی ډی جوړ کوم. نیکسټ باندې کلیک کوم، ګورم چې په دې نوم باندې چا آی ډی ځان ته جوړ کړی دی. نه، په دې نوم باندې چا ځان ته آی ډی نه ده جوړ کړی، نو په دې خاطر باندې ما ته بله سفره خلاصه شوه د ایمیل د جوړولو، البته په آوټلوک او هاټ میل کې. او دې کې مانا د پاسورډ دپاره پوښتنه کوي چې پاس خپل پاسورډ ته ولیکئ. پاسورډ کوشش وکړئ چې کمپلیکس اوسي او د لس حروفو نه کم نه وي. نو زه څه کوم، یو پاسورډ لیکم. د کمپلیکس نه مطلب زما دا دی چې په کم پاسورډ چې تاسو لیکئ باید هغه الفا نومیرک پلس سمبول باغ کې داخل اوسي، یعنی الفا حروف هم اوسي، سمبول هم اوسي او نمبر هم اوسي، ځکه دغه حق کول او یو بل مثلا سخت یو بل کسی په خپل ذهن کې ساتلی هم نشي. نو په دې خاطر باندې کوشش وکړئ همیشه کمپلیکس پاسورډ خپل ایمیل ته، که هغه د فیسبوک آی ډی اوسي یا د لینکډ آی ډی اوسي یا پکې د ټویټر هر څه چې اوسي، نو پاسورډ کمپلیکس ورکوئ ورته. نو دا د ما خپل پاسورډ ولیکه، که غواړئ چې وګورئ پاسورډ پاسورډ چیرې شو، پاسورډ باندې بکلی کې تاسو ته پاسورډ ښایي. دا آپشن دې د پاره دی چې که چیرې تاسو غواړئ چې د هاټ میل ډاٹ کام یا آؤٹلک ډاٹ کام کې چې تاسو کوم آی ډی جوړ کړی، اوس زما آؤٹلک ډاٹ کام کې آی ډی ده. دا آی ډی چې جوړیږي ما ته په آؤٹلک ډاٹ کام کې دی. نو دې په باره کې که څه نوي انفارمیشن دا شیان راځي، تاسو غواړئ چې تاسو ته د آؤٹلک ډاٹ کام چې د مایکروسافټ سروس دی تاسو ته څه انفارمیشن معلومات راولیږي، ورته مشکل نشته راوی لګئ. او که نه غواړئ دې نه بیا کلک لرې کوئ، زه وایم چې کلک وسیخه دی. نیکسټ باندې کلک وکړئ. چې کله نیکسټ باندې کلک وکړو، دغه نه وروسته تاسو ته وایي د خپل فرسټ نیم او لاسټ نیم دلته ولیکئ. نو زه لیکم خپل فرسټ نیم لیکم چې محمد اسلام، او لاسټ نیم لیکم سیفزاده. دغه معلومات چې د میسج چې ګورئ دا د خپله ګوګل کروم د طرف نه دی، نور ځینو کې دا آپشن تاسو ته نه راځي. ګوګل کروم کې یو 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 فیچر دی، یو بخش دی په نوم د پاسورډ مینیجر، او دا آپشن د هماغه د طرف نه دی. چې که چیرې غواړئ چې تاسو دغه پاسورډ دا معلومات چې دي دا غواړئ چې دغه مثلا څه ورته وایي ګوګل کروم ځان سره سیف کی، صحیح ده. او پاینده کې تاسو کله خپل آی ډی ته داخلیږئ، نو په راحتي سره تاسو کولی شئ خپل آی ډی ته داخل شئ، ځکه دا پاسورډ مخکې نه لیکل شوی، نو تاسو ضرورت نه لرئ چې خپل پاسورډ بیا ولیکئ. نو زه څه کوم، د دلته نیور باندې کلک کوم. چې کله نیور باندې زه کلک وکړم، نو هغه میسج ځي. نو دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلک کوم. چې کله مې نیکسټ باندې کلک وکړو، یو تعداد نور معلومات مانه هم غواړي، چې هغه د زما د کنټری په باره کې انفارمیشن دی او د برت ډیټ په باره کې معلومات دي. نو کنټری تیار افغانستان انتخاب شوی دی، او برت ډیټ انتخاب هم زه ورته یم چې جولای ډی 28 او ایئر 1990 لیکم ورته. نو دلته به تاسو خپل برت ډیټ انتخاب کړئ، او د هغه نه وروسته به نیکسټ باندې کلک وکړئ. ښه، دې نه وروسته په دې مرحله کې تاسو ته یو کوډ راکوي د خپله دا د آؤټلک ډاٹ کام صفحه چې د مایکروسافټ پروډکټ یا سرویس دی. دا کوډ به تاسو په دا لاندې یو ټیکسټ باکس غوندې ځای چې دی دغلته ولیکئ. تاسو دلته لیکلی دی چې انټر د کریکټرس یو سی اس اس ڈبلیو ایل اس کا آر 3 دا هم چې ولیکئ، دغه نه وروسته به نیکسټ باندې کلکئ. که چیرې دا کوډ صحیح تاسو لیکلی، نو مخکې ځئ بل بخش ته، او که چیرې صحیح نه لیکلی بیا دوباره تاسو ته وایي چې ستاسو کوډ غلط دی او دا کوډ د سر نه ولیکئ. نو زمونږ کوډ صحیح وو، نو مونږه تقریبا هغه خپل نهایي مرحلې ته ورسول، یعنی مطلب زمونږ آی ډی جوړه شوه. دلته مونږ تاسو معلومات راکوي یور آلموسټ دیر. نو تاسو ګورئ مونږه د آؤټلک ډاٹ کام یا د هاٹ میل ډاٹ کام هغه اصلي صفحې ته داخلیږو. دا صفحه چې ګورئ دا د آؤټلک ډاٹ کام اصلي انټرفیس دی. نو دا دوستانو په هاٹ میل ډاٹ کام او یا په آؤټلک ډاٹ کام یا په هاٹ میل ډاٹ کام ډومین باندې او یا په آؤټلک ډاٹ کام ډومین باندې د آی ډی یا ایمیل ادرس د جوړولو طریقه. نو دې نه وروسته چې دی بیا راځو له خیره سره په انټرفیس باندې خبرې کوو د هاٹ د آؤټلک ډاٹ کام، او بیا په همدې شکل باندې نور مسایلو باندې. دا زمونږ د نن ورځې درس.